برطانوي پارلمان له اروپایي ټولنې د دغه هیواد د وتلو پلان ځنډولی دی. وزیر اعظم یې مې له وړاندې اروپایي ټولنې ته خواست کړی چې د مخالف لیبر پارټۍ د قانع کولو لپاره ورته وخت ورکړي. اروپایي پارلمان په دغه اړه د اپریل په 10مه ځانګړې سرمشریزه غونډه راغوښتې ده. له اروپا د وتلو په پلان د اختلاف له کبله برطانیا د سیاسي بحران سره مخ ده او خلک د خپل راتلونکي په اړه اندېښمن دي. په داسې حال کې چې د لیبیا په جګړه کې مشرقي ځواکونه د هیواد د پلازمینې د نیولو په هڅه کې دي. د ملګرو ملتونو د صحت ادارې ویلي په دې نږدو ورځو کې په ټریپولي کې 30 کسان وژل شوي او نور 131 ټپیان شوي دي. په دغه اړه د ادارې ویان وایي په وژل شوو کې د عادي وګړو په ګډون دوه ډاکټران هم وو چې په ټریپولي کې یې خلکو ته د صحت اړینې اسانتیاوې ورکولې. په لیبیا کې د کال 2011 راهیسې جګړه روانه ده. په دوبی کې د قرآن پارک په نوم د سیل یو ځای پرانستل شوی چې پکې د باغونو او ورشوګانو په وسیله قرآني تعلیمات او کیسې ښودل کیږي او هغه میوې پکې د نندارې لپاره ایښودل شوي چې ذکر یې په قرآن پاک کې شوی. پارک ته په وړومبۍ اوونۍ کې 100,000 خلک د سیل لپاره ورغلي دي.